ګټ سټایل دوه سم دي یو ګټور دی یو غیر ګټور ګټور سټایل دی نن چې لوخي پریمینځل یا دا کار د کو ډیره معنا کو د دې نه دا ماشوم دای په لباس کې چې یو ګټور انسان یو کو ورته و چې ته یو خارق العاده انسان ماشوم اقتباس کې چې ما بولای دا کار په مارا پیریش بل تا چې دا کومه لیکنه کړې لیکوالانو په حساب دا ډیره خسته لیکنه وا ما ته ډیر څه زده کړل ماشوم دا ماشوم یا دا لیکوال فکر کوي چې زه یو نوښت ګرځم کو ورته وای چې یاره ته خو ډیر تکړه قلم لري او بالکل ساده کې تاسو باندې ستاسو فکر کوي چې ورته دا په ماري شان دا مرندې وله هم دسې دغه په ما مرندې وله دا سې نور ډیر سټایل دی ما هم دې مثالونه ورکړل چې هغه ضرور نه لري چې د خپل وخت کم مخ لمره زه کوشش کوم چې په 15 سم خپل د ټول وخت راکم کم هغه خبرې چې ټول عمر کې موږ په ځان وساتو لکه کنځلې کول سپي خراب اشاره فرزیل نو دا کم مخ لا ودی شرمولم دا څنګه غضب دی رانه خره دا کنځلې د ماشومان نفرت لري ځان تر وساتي ماشومان تر نه پېږي او نه به د هیڅ څه تر نشه کنټرول لري چې په خپل کنټرول ناسم اولاد وای نه کته سبق نه وای ناکام بشي کته داسې کار نه کې کته پورته نه وخت راځي هیروینی بشي ناسم اولاد وای نه ماشوم ته تصویر مو ورکوي ا هیڅ کاران ورته دا تصویر مو ورکوي چې کته دې وګړو ته تهدید مکووي چې دا خبره زه اکثره د خورګان ناورم چیرې شي دا کار نه کې تر بلې راشي بیا ورته وای تهدید ولې په تاسو چل شي چې پلان راشي هیڅ اجازه نه لري ورته دا کار یا اکثر وخت ته مات کړو یو جلی نه یو خبره کوي مور ورته کینه ته بندیوالی جبوري پلانې دا ته مات دی هغه ته موږ یو بدنو ورکړو یا هوته مړه ته اندر سړی کو نکله کې نه مړه ما ته په کومي سمشر ځای مته چې ری پلان وکړ ته ما ته کوم ځای وسو ما ته په کوم ځای هغه ته نفرت کوي ته ما نه پری چا ته خپل نفرت وای مو ماشوم باید په دومره وروزو چې امون ته سپین وای چې پلار زه تا نه نفرت لرم او مونږ په دې پوه شو کار خبره مونږ ته ونه کې مونږ باندې کېږي پرې دې چې د خپل احساس مونږ ته وای او مونږ د هغه احساس درملنه وکړو او هغه را کنټرول کړو که هغه مونږ ته نفرت کلمه ونه وای مونږ ټول عمر یاره مونږ دی یو سره نه باسي مونږ دی چې یو بل دی وښه دا څنګه مینه چې یو بل سره مینه لرو دلته اوس یو بل وښه بل اکثره وخت مونږ ضرورت لرو چې ماشومان وهڅو اکثره وخت کې سپوره ورته کدا کار دی او په بازار ته دی که تاسو یو پر 5 روپۍ در کوم کاوه نمبر شوي کالی در تاسو اخلم دې کارونه به ځان وساتي او د دې تاسو د ماشوم پر شوان باندې بل اغیز کوي ماشومان د پاره هیڅ قسم ورته موای چې تاسو زکه دې دوه ډول دوه کارونه به هغه زکه یو دا چې د یو کار په مقابل کې مزغستل او بل دا کار لپاره د موقت وخت لپاره د ماشوم حاڅونه بیا هر کار نه کوي بس خلاص او بل د ماشومان د پرتلیز خزانو ساتل چې ورور دي دا لیک سبا خلاص کړو ته وسه پوره ته وي غونډه لګي پرتلم کوي د هر چا ایبیلیټي ډاکټر صاحب زما استاد هم دي زما کاکا هم دي دي د هر چا د ذهني توانی جدا جدا ده هر څو د خپل مغزو په اندازې ابیلیټي یو به کې نشته سیمې باقي څه تور دوی چې احمد دا کار کوي ته نو ته شروع کې نه خلاصې د دې شي نه ځان وساتي ورته وای چې یو سړی درته یو ماشوم شاري خپل عمر نش خلاص اورې لکه نش خلاص ورته چې ګومان کوم دا لکه سړی را سخت ده یا دا عالم د فنن ډیر سخت کار وکړي هغه پرې چې خپل احساسات شړا ده کوم چې عالم می ظالم دی عالم می دار عالم نه نفرت لرم چې کی سره کوي کوم چې عالم نه نفرت لرم ورته دا موږ بلی راو خو چې وری عالم نه نفرت لري ته څه چا دا غي خاري وری عالم نه نفرت لري زه خپل خبرې پام دی راکولم اکثر وخت کې زه دا خبره بیا درته کوم که تاسو غواړئ چې ستاسو ماشومان ستاسو په خوخه راغوي شي تاسو د ماشومان قبر ته وګورئ سي خپل خبرې کامې کړئ د ماشومان قبر ته وګورئ سي او دا وایي احساسات درکړئ د هغه د احساساتو درکول نه دا وایي تصویر تاسو په لاس درځي او دا وایي د تصویر نو وروسته تاسو دا وایي سلام الله علیه ورکوي که چیرته تاسو دا وایي چې زه تاسو نه نفرت لرم یو زوی تاسو ته وایي چې زه تاسو نه نفرت لرم نو دا ډیر ښه تصویر دی تاسو کولای شئ دا په اړه کې یو زوی راځي احمد راځي محمود ورور دی وایي چې پلار دا محمود می باندې راځي موږ ټول چې راو ورور دی ما وایي چې ستاسو بس هڅه دی یا کنځلي ورته کوي نه دا هیڅ کله مرته وایي کرشتیا ورته وایي ورور رښتیا دی باندې راځي هغه وایي هو ډیر نفرت دی هو تاسو کولای شئ دا تصویر پیدا کړئ چې د دې ورته په وخت کې حل لاره پیدا کړئ و ما علينا الا البلاغ ډیر زیاته مننه
صورت د لیلا کالیګری سره د نامه څخه تاسو ټول آگایاست چې زموږ سره همیشه اندر سیب دی یا درسای فاروس اوکسایا د سوم هون ویل سایا تیوس کالیګری او یو کوم په ستوري ګورې د اوکس سکولا تیسامس مې بوجانا سم مې هانو ستانس دا نه هون وی کولیګو او وی ها ارنا فور کومه هیت ای کویل. Jag hoppas att alla kan förstå mig. Jag tar det på svenska. Jag tar det inte på italienska. Är det okej? Okay? Ja. Det är så att vi har samarbetat under cirka 3 år, tror jag det är, om det inte är helt fel. Och det handlar mycket om folkbildning och samverkan och ge och ta. Och förstå varandras kulturer, som jag tycker är jätteviktigt. Jag förstår att herren som var här tidigare pratade mycket om samverkan mellan föräldrar, generationer. Om jag inte har helt, ja, nickar jag så det är okej. Egentligen är det samma sak här. Det tar tid att skapa en relation, en fungerande relation. Och det är det vi också har gjort. Bland annat med Aziz som sitter där, som är ordförande. Tidigare hade jag kontakt med någon man som var väldigt trevlig som heter Habib. Jag ser inte honom. Där! Gubben! som sagt, att skapa relationer, det tar tid. Och jag ser att det sitter en del människor där, en del här. Tack ska du ha. Tack för samarbetet. Vi fortsätter. Ja. Tack ska du ha. Tack. Ja. Tack så mycket. تعدید دو ویره خوب سویډن کې مانا ده خو ما د دغې لنډې لیکنې دپاره دا درېیم تعدید دی چې اورمه انجینر صاحب عزیز په تلیفون کې دوهم ځای کې ولوستلی سي زما هغه څه چې مې لیکلي د دعوه عنوان مې داسې ورکړی دي د دغې سیمینار د اجنډا په مطابق چې په اروپا کې د افغاني ځوانانو د سالمې روزنې په اړوند د قانوني او اخلاقي نورمونو د تاثیراتو ارزونه او پرتله کونه ده د قانوني او اخلاقي د قانوني نورمونو منل د یو هیواد په اوسیدونکو امری یا جبري شکل لري خو د اخلاقي نورمونو منل بیا جبري نه دي زما چون رشته مې حقوق دي قانون مې لوستی دي ځکه مې د سویډن د قوانینو په مطالعه او د افغانستان د قوانینو په مطالعه باندې هغه څه چې لیکلي دي یو مقایسوي شکل مې ورته ورکړی دي دریم ډول نورمونه چې دیني نورمونه دي په داسې هیوادونو کې لکه افغانستان د قانوني نورمونو شکل لري او یا په منلو یو وګړي مکلف ګڼل کیږي په داسې حال کې چې په اروپایي هیوادونو په هغه دغه جملې څخه په سویډن کې دیني یا مذهبي نورمونه د قانون شکل نه لري او خلک یې په منلو او یا عملي کولو مجبور یا مکلف نه دي په دې توګه ویلای شو چې افغاني ځوانان په اروپایي هیوادونو کې یوازې د قانون په رعایت کولو مجبور او مکلف دي نه د دیني اخلاقي او نورو رواجونو که په بله ژبه ووایو چې زموږ ځوانان په یوه لامذهبه او د اخلاقه ټولنه کې لویږي اوسیږي او دا د دوی آینده د راتلونکي اوسېدو ځای او د ژوند ځای دی پداسې حال کې چې په افغانستان کې د دغې کلمې استعمال چې دا اوس زه تاسو ته وایم دا خپله جرم هم د شریعت مطابق هم د افغانستان د قوانینو مطابق د غربي نړۍ ډېر ځوانان د دیني او اخلاقي نورمونو څخه د آزاد ژوند طرفدار دي تاسو به ووینئ چې په سویډن کې ډېر کم ځوانان دي چې هغه کلیسا ته ورځي او یا د نورو ادیانو پیروان هلته ورته ورځي خپل ادیان کوي دا ځکه چې په قانون کې دوی مکلف نه دي مجبور نه دي چې دا کار وکړي خو که دغه مقایسوي شکل په افغانستان کې راواخلو بل شکل دی په اروپایي هیوادونو کې د هغه جملې نه په سویډن کې دولتونه دیموکرات یا ولسواک دي ځکه نو د ډېریو یا د اکثریت غوښتنه عملي کوي چې د هغوی غوښتنه په یوه جمله کې زه تاسو ته وایم هغه دا ده چې قانون ما ماتوي نور هر څه چې کوي هغه کوي
ولې یو افغان ته په افغانستان کې یا په یو بله اسلامي ټولنه کې د داسې څه ویل دا امکان نه لري. د هر څه کول خو قانون نه ماتول د غربي ولسواکۍ هغه لاسته راوړنه ده چې دوی ورته د بیان ازادي، د مذهب ازادي او نورې د نورو ځانګړو ازادیو نوم ورکړی دی. افغاني ځوانان د پورتنیو غربي ازادیو او اسلامي، افغاني، پښتني، دینی او اخلاقي نورمونو په منلو یا منلو کې ډېرې ستونزې لري. که د خپل هېواد د قانوني نورمونو څخه یوه بېلګه راواخلو چې هغه د 1363 کال د اساسي قانون په 16مه ماده کې راغلي دي او هغه مقایسه کړو د سویډني نننیو قوانینو سره، دوې جلا خبرې دي. د افغانستان د اساسي قانون د 1963 د اساسي قانون په 16مه ماده کې راغلي دي دولت د انساني کرامت او د ازادۍ په ساتلو مکلف دي. په داسې حال کې چې د سویډن په قوانینو کې هېڅ چیرې تاسو نه وینئ چې دولت یا دولتي ارګان دا مکلفیت لري چې یو څوک په مجبور کې چې د انساني کرامت ساتل دي وکړي او یا دا احترام دي وکړي. یو صدر اعظم ته یو ژورنالیست ویني پټې خبرې کوي په یو ځای کې سره ورته وایي دا د دوی د ازادۍ نتیجه ده. یا د افغانستان د نوي اساسي قانون څلور پنځوسمه ماده که تاسې وګورئ په هغه کې راغلي دي چې کورنۍ د ټولنې اساسي کړۍ ده او دولت یې په ساتنه او ملاتړ کې مکلفیت لري. خو د سویډن په ټولو مدني قوانینو کې چې ما پوښتنه وکړه یا مې وکتله ټولنه د ټولنې اساس نه دی ګڼل شوی او یا د ټولنې تشکیل که راواخلئ د ټولنې د تشکیل په اعتبار باندې چې که دوستان پیدا کړي ډېر ښه شیان پکې لیکلي دي. زموږ په کلاسیکه ټولنه کې د ټولنې تعریف مور، پلار، اولادونه او بیا پسې زده د نور کور کړي دي. یعنې حتما باید یو نارینه او یو ښځه د کور د کورنۍ د تشکیل د ایجاد لپاره وي. ولې خو په سویډن کې نر د نر سره واده کوي چې کورنۍ تشکیل وي، ښځه د ښځې سره واده کوي کورنۍ تشکیل وي. دا د دوی د قوانینو، زموږ د قوانینو، زموږ د اخلاقي نورمونو او د دوی د اخلاقي نورمونو ترمنځ تفاوت دی. په همدغه تفاوتونو کې زموږ د ټولنې ځوانان رالویږي. اته ساعته په مکتب کې ناست دي، د همدغې ټولنې په محیط کې رالویږي. دا هغه څه اوري چې د سویډن په قانون کې دې شي ته اجازه شته او دې شي ته اجازه نشته. بیا چې کورنۍ محیط ته راځي د مور او پلار غوښتنې هم نورې دي. د قانوني نورمونو اولویتونه رامخته کېږي، عنعنات، مذهب او یا هغه څه چې موږ ځان سره راوړي دي هغه په تدریج سره ځان ځای خالي پرېږدي یا مري. زما په اند د یو شمېر اسلامي، افغاني او پښتني نورمونو ساتل تر یو وخته او تر یو کچې ممکن کار دی، خو تل پاتې کېدل او ساتل یې په سویډن کې دا ناممکنه ده. ستاسو دا اولادونه څلورم نسل دغسې سویډنۍ دي لکه د یو سویډني زوی چې نن هلته ژوند وایي. د نن ماشومان د سبا لویان دي، سم یاد نه دي خو د ښوونځي په لومړیو کلونو کې وو. کله به چې په ټولګي کې ناست نو ښوونکي یا سر ښوونکي به چې راغلل د عادت سره سم به یې موږ ته ویلې چې تاسو ته دغه وطن درپاتې دی او تاسو د دې وطن اصلي وارثان یی او تاسو ته دغه وطن سترګې په لاره دی. هغه په دې معنا چې او دا به هم ویل هر وخت چې تاسو په دې ناستو ماشومانو کې به په راتلونکي کې څوک ډاکټران وي، څوک به انجینران وي او څوک به هم ښوونکي او سر ښوونکي همداسې نور. خدای شته موږ به چې سره خپلو منځونو کې وکتل وبه مو خندل. موږ ویل چې موږ ماشومان ګوره او دا لویې لویې خبرې وګوره. یو څو کاله مخکې وطن ته تللی وم او یو څو ټولګیوال مې ولیدل، بیا هغه د ښوونکو خبرې را یاد شولې چې هغه څومره رښتیا وي، ځکه هغه زما ټولګیوال څوک ډاکټران وو رښتیا هم، څوک ژورنالستان وو، چا په ملي اردو کې کار کولو او همداشان چا په فلمونو کې او همداسې نور. البته وبه مګر هم بدبختانه داسې هم نه وو چې ټول دومره د ښه بخت خاوندان وو. ډېر ځوانان د جنګ او جګړو له امله څوک مایوبه وو، څوک هم شهیدان شوي وو، څوک ډېر بدبخت او بې وسه وه. او یو نیمه هم زموږ استاذ په شان باندې دغسې له وطن نه جلا وطنۍ ته مجبوره شوې وه او لرو وطنونو ته سر لاړ وه.
بس زمون ماشوم توپ صرف هغه وخت په دې کې و چې موږ په دې باندې سر نه خلاصېدلو چې دا وخت څومره زر تیریږي او په دې مو سر نه خلاصېدلو چې دا زمونږ مشران هم یو وخت زمونږ په شان ماشومان و. نو خپل خبرې به رالنډې کړم. دغه آخري یو دانه مثال بلم وایم، هغه دا ده چې سالمه روزنه، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړله چې سالمه روزنه ډېر یو غټ مضمون دی، دا ډېر یو ساده کار نه دی چې په څو کرخو کې په څو ورقو کې څوک در سره راټول کړي او ته تشریح کړي سالمه روزنه نه څه ما څه شی. خو دومره ویلی شم چې اکثره وخت والدین محترم چې دي خپلو اولادونو دپاره ښه لاره هغه لاره ګڼي کومه چې دوی ته خپله تجربه شوې وي، یعنی د خپلو تجربو په اساس باندې هغې نه په استفاده سره دوی د خپلو اولادونو دپاره لاره. مطلب دا ده چې لکه یو ډاکټر صاحب کوشش کوي چې د هغه زوی هم ډاکټر شي، او یو مولا صاحب کوشش کوي چې د هغه زوی هم مولوی شي. که چیرته د مولا زوی هنرمند شو یا سندرغاړی شو او یا هم د ډاکټر صاحب زوی مولا شو، نو هغه اولاد خطا دی د دوی په نزد، او خطا اولاد سره هومره مرسته د فامیل د خوانه نه وي لکه څومره چې هغه د پلار په مفکوره باندې اولاد لاړي. بلې، بس خپل خبر را لنډوم ځکه چې نور دوستان وښونه نیسم. آخره کې صرف دا وایم چې یعنی مکتب یوازې نه ده چې د انسان هغه خپل ځای ته رسوي. هر انسان ځان ته ذوق علاقه لري. په دنیا کې ډېر مشهور مشهور خلک شته ده چې یو هم د کوم پوهنتون ماسټري نه لري، لکه ذاتن ابراهیم چې موږ تاسو ټولې پیژنو، د فوټبال یو مشهور لوبغاړی دی نړۍ په سطحه باندې. هغه هېڅ ماسټري نه لري، هغه صرف لیسه ویلې ده، مګر هم هغه ته هغه خپل سپورټ او خپل علاقه هغه هدف ته رسوله ده. یعنی هر څه چې د زړه له کومې وشي هغه مرام ته سړی رسېږي. همداسې موږ او تاسو د کرکټ ټیم هم یو ښه مثال دی، هغه یو هم د پوهنتون ماسټري نه لري، مګر هم خپل سپورټ سره خپل زړه سره خپل وطن سره علاقه او مینه لري. بالاخره هغه زموږ د واکدارانو نه هغه په افغانانو ته په زړونو کې ډېر ځای لري، ځکه چې هغوی د وطن دپاره یو څه کړي. نو بس د وخت نه په ښه استفاده سره او خپلو مشرانو خو مشورو ته باندې عمل کول دا مهمه خبره ده. مننه ډېر زیاته. د هلمند شیرزاد څخه یو نړۍ مننه کوم، او د پروګرام په دې برخه کې د ښاغلي کبیر امیر څخه هیله کوو چې راشي او خپلې لنډې خبرې موږ تاسو ته واوروي. کبیر امیر، ډېره زیاته مننه. د ټولنه مخکې زه د خپلې ټولنې، البته د آریانا افغان کلتوري ټولنې په نمایندګۍ، تاسو ټولو ته د دغه پرتمینې غونډې مهمې او اساس غونډې مبارکي وایم، او هیله مند یم چې دغه غونډه نه په خبرو وي بلکې په راتلونکي کې په ډېرې زر راتلونکي یو عملي بڼه واخلي. زه د خپلې ټولنې په نمایندګۍ چې موږ تقریبا څه د پاسه 300 غړي لري، د ټولو افغاني کلتوري ټولنو سره د همکارۍ په هیله، او موږ تاسو ته وعده درکوو چې تاسو ته په هر علمي، فرهنګي او کلتوري برخه کې تاسو سره همکار یو او همغږي یو او همدرست یو. ډېره زیاته مننه، او کور مباد خیر شي چې تاسو د خپلې غونډه جوړه کړې ده. مننه.